د کومو مېرمنو سره یا د کومو ښځو سره باید په څنګ یا د بغل له خوا نه یا د اړخ له خوا نه سکس یا کوروالی وشي او ولې وشي، څه پیدا یې ده. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې وکتل وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ به وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، په خوا کې ورسره د بونګړي نشان ووهئ. مننه. ولې اکثره خلک غواړي تر څو د مېرمنې سره هر رنګه یا هر ډول سکس وکړي، خو نشي کولی او نه غواړي داسې سکس وکړي چې مېرمنې ته یې هم اذیت وشي. اکثره خلک بیا غواړي چې د هر رنګه د مېرمنې څخه ګټه واخلي، خو د دې لاسرسی نه رسېږي، د دوی لاس د هغه کار ته نه رسېږي کوم چې د دوی په زړه کې وي. خو باید راځئ تر هغه پورې زه تاسو ورسوم تر څو چې تاسو په نیمې لار کې نشئ پاتې، او هغه خلک چې په نیمه لار کې پاتې وي نو باید زه یې ورسوم. نو تاسو کولی شئ په دغه طریقه چې تاسو کومه طریقه غواړئ، هر رنګه یا هر ډول سکس یا کوروالی غواړئ، نو تاسو زموږ سره په رابطه کې شئ، موږ ته کمنټ وکړئ، میسج وکړئ. هر رنګه مشکل وي انشاءالله زموږ تر اخره حده پورې تاسو سره خپل کوشش کوو تر څو ستاسو مشکل حل کړو. نو هغه خلک چې غواړي د څنګ یا د بغل له خوا نه سکس یا کوروالی وکړي، او ولې دغه خلک چې د څنګ له خوا یا بغل له خوا نه سکس کول غواړي ولې دومره غټ سوچ یې کړی دی او ولې دومره غټ فکر ورته کوي، کولی شئ تاسو په څنګ له خوا نه په دې طریقه سکس وکړئ. لومړی د ښځې په څنګ له خوا نه سکس په دې طریقه باید وشي. هر کله چې تاسو سکس یا کوروالی کوئ نو باید تاسو جګ او مېرمنه مو ټیټه وي، یعنې تر دې حده پورې چې مېرمن د ستاسو د چکر څخه لږ ټیټه وي. نو باید په هغه وخت کې تاسو کولی شئ چې د تاسو په دې طریقه ترې ګټه واخلئ. د مېرمنې یوه پښه اوچته کړئ، په خپل ځان یې واړوئ، یعنې د شا له طرف نه ورته څملئ او یوه پښه یې په خپل ځان در واړوئ او یوه پښه یې مخې ته وباسئ. په دې وخت کې تاسو کولی شئ چې د مېرمنې په ناټو لاندې یو وړوکی شانتې بالښت هم کېږدئ، تر څو په دغه وخت تاسو د خپل د ځان د حرکت څخه په پوره توګه ګټه واخلئ. دغه سکس یا دغه کوروالی د هغو خلکو لپاره ډېر مهم دی او ډېره ګټور دی کوم خلک چې په کوروالي کې زر انزال کېږي او خلاصېږي. مهمه ګټه د دې کوروالي دا ده چې هغه خلک چې په کوروالي کې کله خلاصېږي او هغه خلک چې د دوی ماشومان یا بچیان نه پاتې کېږي، یعنې د مېرمنې اولاد یې نه کېږي، نو کولی شي په دغه طریقه د شا له خوا نه یعنې په اړخ یا هم د مخې له خوا نه په اړخ باندې د مېرمنې سره سکس وکړي. خو باید دومره ووایم خو اړخ خو داسې وي چې یا ښی وي یا چپ، خو باید تر ټولو مهم اړخ دا دی چې مېرمنې سره په ښي اړخ باندې سکس یا کوروالی وشي، ځکه ښي اړخ تر ټولو بهتر اړخ وي په دغه کوروالي کې. خدای دې وکړي ملګرو زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.